سلامونه دوستانو اتل پلس چینل ته ښه راغلاست. نن مو درته یو ډېره خوندوره ویډیو چمتو کړې ده. څنګه کولی شو په کاین ماسټر کې انټرو جوړه کړو. نو ډېره اسانه طریقه ده. ویډیو را سره تر پایه وګورئ. نو که په چینل کې نوي یاست چینل سبسکرایب کړئ او ویډیو د ملګرو سره شریکه کړئ. نو لومړی راځو کاین ماسټر ته. کاین ماسټر به خلاص کړئ، میډیا ته به راشئ. د میډیا نه وروسته هلته به ټکسټ انتخاب کړئ. په ټکسټ کې یو مونږه آی ولیکلو. آی د راځو اوس د دې د شاډو چې کومه ده دا ختمو. لومړی ورته رنګ چینج کوو ځکه رنګ یې سپین و. اوس راځو شاډو چې کومه ده دا سوری دا ترې ختمو. سایز یې لږ برابرو په دغه شکل باندې. ښه اوس ورته یو انیمیشن ورکوو. سلایډ ټو اف همدا انیمیشن صحیح دی. د دې وال پیپر سره یې برابرو. ښه اوس د دې دا لږ څه مخ ته وړو. د هغې نه وروسته بیا میډیا ته راځو او یو پکچر راخلو، هغه کومه لوګو چې مونږ انتخاب کړي. اوس دا راځو دلته کراپینګ ته، هلته بیا دا شیپ انتخابو او ګول شکل چې دا لوګو ګول راشي. په دې شکل دا لوګو ځای پر ځای کوو. لوګو ته یو انیمیشن ورکوو. همدا صحیح ده. ښه بیا د دې نه وروسته راځو لایر ته راځو، بیا ټکسټ ته راځو او بیا هغه د نوم ورکوو، ورته خپل د چینل نوم ورکوو. ما ولیکلو اتل پلس لیکم، پلس به یې وروسته ولیکو. اوس به ورته رنګ چینج کو ځکه رنګ یې سپین دی، وال پیپر سره نه معلومیږي. شاډو به یې ختمه کړئ. دې نه وروسته فونټ ورته انتخاب کړئ، کوم فونټ چې ستاسو خوښه وي. همدغه صحیح دی. ځای به یې لږ را چینج کړئ داسې په ترتیب سره. ښه اوس ورته یو انیمیشن انتخابو. انیمیشن انتخاب شو. دا هم سر ته رسوو چې د دې نورو سره برابر راشي. اوس بیا لایر ته راځو، ټکس انتخابو. په ټکس کې بیا پاتې نوم لیکو، پلس لیکو. دغسې ترتیب سره داسې برابرو. اوس ورته پوینټ انتخاب کړئ، لاړ شئ او د دې نه وروسته رنګ یې چینج کړئ ورته ځکه رنګ یې سپین دی، باید چې تور شي. اوس هغه شاډو یې ختمه کړئ، هغه آف کړئ. دا هم سر ته ورسوو چې د دې نورو سره برابر راشي. یو انیمیشن ورته ورکوو. اوس تاسو کتلی شئ چې زمونږ هغه انټرو جوړه شوه. د دې سره تاسو سبسکرایب بټن هم لګولی شئ. راځو میډیا ته، ګرین سکرین سبسکرایب بټن راخلو. ګرین سکرین سبسکرایب بټن مو راواخیسته.
اوس راځو کروما کی ته چې د بیک ګراوند ترې ختم کړو. اوس یې ځای پر ځای کوو په لاندې ساحه کې، سایز یې لږ کوچنی کوو. په دې ترتیب تاسو کتلی شئ چې سبسکرایب بټن هم ورسره اضافه شوه زموږ د انټرو سره. د دې نه وروسته د شیر بټن به کېکاږئ، د هغې نه وروسته به دا په ګالري کې سیف کړئ په میډیم کوالټۍ سره. دا زمونږ هغه انټرو شو چې مونږ اوس جوړه کړله.